سترګي وخ کړل چې دغه مخ کسړې ایمان یې راوړو په دقه ځیکې په کوم ځیکې چې ولاړو به قضیکې کریمه ووي ده حق پرس علم کاری چې علم یې د الله د رضا دپاره کړی الله ورته حق لازم نصیب کوي. رسول الله ته وی یا رسول الله یهودیان ګوره ډیر سخت دوکه باز قوم دی او بهتانونه ډیر لګی وره ډیر زیات بهتانونه لګی نو که چېرته دوی ته زما د اسلام پته ولګېده نو دوی به ما باندې بهتانونه لګی خو ته هسې تجربه کړه چې څه وایي. رسول صاحب په یهودو پسې یو کس ولګېد خو راشي را لوټول را عبدالله بن سلام ته وی ته دننه کور ته ورشه ته مروسه عبدالله بن سلام رضی الله عنه په کور کې دننه ناست دا ټول راجم شو وی سه رسول صلی الله علیه رجل فیکم عبد الله ابن سلام عبد الله ابن سلام څنګه تاسو کی اعلمنا وابن اعلمنا اخو ځان لشان په من کې پوها سړې دی او په من کې د پوها سړې زوی دی واخيرنا وابن اخيرنا ومن كي غرس لينا ود غرس لي زويري وسيدنا وابن سيدنا زمن مشر دي او زمن دا مشر زويري وافضلنا وابن افضلنا ابزل انسان ومن كي مدغري او دا ابزل انسان زويري دي تزكيو تا غور سور مهرون ولا رواج او ديخا اسي كزتا استوى مجاغ مسلمان شي بسوي وأعاذه الله من ذلك لا يساتي دينا تسوى أو بو سلالة غنى داك نشي كي دودري بيري دوي دا خبر وكرا عبد الله بن سلام روت الرسول متيشار وكرا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله تي سنك دا خبر وكرا سيويلني سيب كريموي وشرنا وابن شرنا په من کې شری انسان او د شری انسان زوی دی اجهلنا وابن اجهلنا په من کې اجهل انسان غټ جاهل دا او د غټ جاهل زوی دی هغه ته وی یهودیانو اتقوا الله دلنه ویریږي په هغه رب مې د قسمې چې هغه د عبادت حقدار دی تاسو ته ښه پته ده چې دا پیغمبر دی تاسو یې پیژنئ او دوی وی زه په خپل زوی کې شک کولای شم چې کېدی شي مور مال دوکره کړی خو په دې سړی کې زره برابر هم شک نه کوم کېدی شي زو چې زما خزي مال دوکره کړی دا شک زما راتلی شي او دا بچه کېدی شي د بل چي خو په دې انسان کې زما شک نشي دا ما هغه دی کوم چې تذکره په تورات کې راغلی او دا جاهل زوی ته وګوره دته اوس وګوره سبحان الله ګوره دیسی کې دا فایده که دا یهودیان د عقل خاوندان وې نو دوی به ایمان راوړی وې چې هغه انسان چې موږ وی عالم دی او د عالم زوی دی نو چې هغه ایمان راوړو خو مسله حق ده کنه خو دا صفت په بعضو مسلمانانو کې مشتي لکه شیخ القرآن المفسر عبد السلام الرستمي رحمه الله الله يا غبا قبر ماني در رحمتونو باران روري يريو پريزگار تقوى دار الله والا ابو لزمي كتوي وعليم دا خبر بيانا ولا جا غد الشيخ سب هم عصرو اغوي وي الشيخ سب دريس وتفسيرونا دا الله دا كلام دا تفسير دا بارك تديش دریسو تفسیرونه ایسی چی یو تفسیر یو جلدی بعض تفسیرونه دیسی دیش جلده سلویخ جلده دا یو حسابی شیخ سب دریسو تفسیرونه کتلی و دیده پارا جل اللہ دا کلام تفسیرو کی پس صحیح معنو سرا که دیشی سوک مالگ پا دی خبر بانده نغم کی چی تا غلو که نغلو نکو ما پس صحیح معنو سرا پا پختنو که چی مفسر قرآن تیر شوه دی اگر شیخ القرآن عبدالسلام رحمه الله
قرآن چی بداغه ده خلین رواتو ده غیب یو خونو زن ده ما ده شیخ تفسیرون الحمدلله دیر وریدلی خو ما چی با وریدو ده سوچ ما کو چی ده سلی اللہ پیدا کرده دیر پاره چی دیر زمان بودی کلام بانی خلق پوکی ده قیلاغه کارو نو دیر پریزگار متقی انسانو او دیسی انسان تا اللہ لازم حق نصیب کئی دیگه اللہ نیریدو کنن اللہ تا حق نصیب کو آغا کم بدعات و خرافات چی دا پخانه کی دو بدغا علاقو کی او بدغا خلقو کی شیخ صاحب رحمه اللہ دا غیر ردو کو او ازر دین بریم قرآن او حدیث متعلقات چیو کنو بگیوزی کی توسطه شیر نمیلوی دی خلقو دی بدتیانو چی دی شیخ عبدالسلام رحمه اللہ تذکره بکولا مخی نصبه شیخ القرآن و شیخ العرب والعجم و شیخ الكل و فصیح اللسان و لذیذ البیان دا خبری بکول مناظر اسلام بچی شیخ رحمه اللہ دوی تاوی چی استاسو دادا کار غلط تی سعودی عرب نوی کجوری را غلی کجورو خراب کو لیکن تاول سیپتون کول چی دا شیخ العرب والعجم دنو شیخ العرب والعجم با کجورو خرابی تاوی چی دا مناظر اسلام دنو مناظر اسلام با کمبلو بانده حق بریخو دو دای کمبلی اغسط یو لگی یو ما تیوریدو خشم خامخ لگی پورا دک تریلوی را غلی و دا سعودی عرب ندا کجورو موتی مالا شیخ رحمه اللہ و بیدی ساده انسانو حق سیب دا کجورو دا پارا پریخوزن پیسی بی آغستی و پیسی خوی مسلم بیلی بیلی کجوری واغستی و حق پریخوزن و دا آغا صفت تی کمچی بچا کیو یهودو کیو و خیارتوب خدا دی چی شیخ القرآن رحمه اللہ حق قبول کو اویوی چی دا خبر غلط و سید آدا تا منل مخی چی دے حق ہوئی کنا خدا موس حق ہوئی کنا تن دیول اخکل کا محبت و سر خدیر کا و شیخ صاحب اللہ دیستا جون دا برکتون دا ڈکی چی تزی پزی منتا حق بیانے پکار خدا و او دیسی دیر خلکو اکڑا خب باس بکی سو آبا کی دیسی پاتیش شیخ رحم اللہ یو بیان کی دا خبر کڑے و ما توری دلیو و سپینگیری ناسو سپینگیری او زمان بارکی خبر کولا سپینگیرو خو بیا اکثر دی پیتاو تا ناسی دی نورتا نا اگوی بیزان لخبری آو کجورو خراب کو خطکڑا مولاو خو بس دار کمبلو سر اخبو خوینا کمبلو در آگلی وی اغیو بکوی چی یا اللہ توبا چی در قیامت بروز بگوره امام سب لسه جواب ورکی هر سخو پریدی خو چی دی امام سب تا مخامخ شی دی باغی تا با کم مخ مخامخ کی او دی باغی لسه جواب ورکی یعنی دیسی خلق و ذہن جوڑ شئی نا دا خبر میں یا فائدہ میں ذکر کرتا اکثر زمان با علماء کی حق پرس علماء کی دی شیخ سب تذکرہ دی رکی چی دا کجوری اغسطی دا